د پاکستان ټول کی خوبصورت نسل اور پکی پی کی اجس نسل لردا ہے کمر گرم نوی گوڈ فارمنگ جوړې دل غواړي داسې نسلونه ساتي ښا دا داسې یو نسل چې زمون پکی پی کی باندې 100% اجس ته کمر گرم شوق کوي کم سے کم د دې بلار بچلې چې تاسو ګوري د 50 نه تر 60 80 تر 1 لاک پورشته داسې چلې منډې ته راځي دي مکی چینا بریډ کې چې په 20 پیموان لې کوشش وکړي خپل روزګار ته روزي د سلو پزې 15 ساتي نسلي شیو ساتي مثال کې طور په دا کم مرګر هم تاسو شوکی وي خوري کولې شي دا تاسو 10 دانی یو کالو ساتي یو بریډر ور سره ساتي 6 مینو کې یو ځل لمتون کوي صحیح دا 13 مینو کې دا تاسو سره 2 ځل لمتونو کو یو نه تر 2 دریو بچو پوری زی دا د الله کار دی خو کوي چیلې بالکل 2 درې درې بچي کوي نو ان شاء الله یو خبر هم درته غلطه نه کوم نه به غلط بیانی وی هر رنگ سپورت پستا سرونو سره وی زما روز یار خپل روزگار ته روزی 15 د لکو نه د یو نیم لکو نه د دو لکو نه تر سلور لکو 15 لکو نه سٹارټ والی سکه قسمه سپورت تاسو لګ ان شاء الله جواد ضرور حاضر ده د زړه نه واسطه تاسو سپورت کوم نفع نقصان د الله په لاس کې ده نقصان نه مې ریږي خپل کاروبار ته روزی دا سه وخت پراش ان شاء الله مزه به کوي مزه زه خو تاسو سرونو ته اکثر ویم چ خپل کوشش کوي د خپل روزګار سمره پردیسی روریان چې زما دي ورکوټه ورکوټه کاروبار خپل کشر له شروع کې د لکرو پونه شروع کې دوه نه شروع کې سمره چې تاسو وسوي رو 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 شپږ میا شکال داسې تیریږي چې ان شاء الله مزه به کوي چې تاسو لک کار زده کو دا یو غټ هنرمند شو دا یو غټ فارمر شو ډایرک سو کم نه مالدار کیږي دا باز مرګری به تاسو هر رنگ مشورې سوک سکار کار یادې سوک سکار کار یادې کوم خبرم چې ان شاء الله دا سه بدر تا کوم چې زمیواره سره کله بم تاسو غلط بیان نه در کوم نه به غلطه مشوره در کوم الله انسان نو باسي قبل ته دا سه غلطه مشوره یا غلط لار خې ټیک انسان نوزی هر ویډیو زما وګوري سچ د بلار وی د بلار به زمیواری به او چی شکی وی کله بم غلط بیانی در تاو نه کم ان شاء الله ها ز تاسو نو فیول غواړه خپل کاروبار ته روزی خپل روزگار ته روزی ان شاء الله د زړه نه به سپورت تاسو کوم کم مرګره چې پچیلو نه پویږي سودا کوي تاسو هر منډه تزي هر زه ته زي تاسو یو خيار الکزان سره بوزي ته نشي بوتلې ما ته و ان شاء الله کم مرګره 20 30 40 دانیا لې د پاکستان کمی منډه وزټم کول غواړي زار سره تلې شم تاسو خپل روزګار ته روزي خپل کاروبار ته روزي هر رنگ سپورت پدر کوم چیلې کال کې 2 زل لمتون 13 مینو کې کوي دوا یو درې بچی روړي کم دا نسل تاسو ګوري د چین تر 8 مینو ایج پورې دی کېشته پورا لاټ سودا یو ریټ وی کتا سودا نه دوا درې الی د 17 19 تر 22 25 هزار پټ دی کې ولاړ دا کتا سو ټول لاټ الی یو فینل ریټ پدر کوم ان شاء الله کله بم غلط بیان درته نو کوم په زمیواره بشیز در کوم چې لاټ کې کم بیمار وی کم کې نقص کی اعظم کم چې تاسو خو او کت خز تسلی سره یو خبره دا ډیره زوري ده چا تم پیسې مکوي کارګو د پاره دا درته ضرور غونډه مشوره در کوم ډیر زیات مختانه زمون پر دیسی روریان خلق والی دی پنجاب کې چې سی پیسې نه پیګو دا ټول فراډیانی د دې خپل چیلم نی د دې خپل پیجونم نی زمون تصویران د یو بل پیجونو تصویران والی نمونه جوړ کړی دی فلان کې فارم او ډینګلې فارم چا نم پیسې مکوي چې کوي زمیوار ته علي کله هم تاسو نقصان نه کوي ما ته واتس اپ کې کم سه کم د ورځې 15 20 داسې میسج راځي یار وي مونږ پر راجنپور کې چيله غشتي دا سالور بچي دي ور سره نو دی کله به تاسو پیږي یار زه خو بار بار تاسو فیول غواړم چې د شیز نزانو ساتي دا ټول فراډیانی هغه د یو لک روپو چيله تصویر وي تاسو ته وي 50000 مانی کیږي په 35000 کیږي 15000 راوستو نورې به بیا را کی هغه 15000 چې څنګه ورشي بس خبره ختمه نو کوشش کوي رونو زستا سو د پاره ويم چا نم کارګو مغواړي چې علي زمیوار علي زما په خبر کې دوه فارم دي باړه روډ مانیم اور مړو کېم کلم تاسو سم سالي مال راتلې شي ویډیو لایک شیر کمنټ لازمی وکي کم مرګر هم داسې کاروبار شوق ساتي کاروبار کول غواړي یا خپل بزنس کول غواړي ان شاء الله مشورې له یو ځل لازمی راشي هر رنگ مشوره به ضرور غونډه در کوم څه قسمه سپورت زما په کار تاسو زبردر سره داس بهترین نسل بهترین پټ مکی چینا سیوال سیر نه تر دو سیرو پورې یو نیم سیر پورې پیوتزی دوا یو درې بچو پورې زی اور بهترین برکت ته پاکستان خیال ساتي هر ځای کې چې الله مباد خوشحال ساته مونږ هم دوا کې یا ساتي مننه.